والله خلقكم والله جل شانه پیدا کړی تاسو ثم يتوفاكم بیا مرګ تاسو ومنكم او تاسو نه ځنی من هغه څوک دی يرد چې وګرځول شي الى ارض العمر ډیر د خواري عمر ته لکي لا يعلم چې نه پويږي بعد علم شيئا پس د پوهې نه څه ان الله عليم قدير بشک الله جل شانه په د قدرتونو خاوند دی. الله تبارک وتعالى د خپل قدرت چې کوم انعامات په انسانانو باندې دا ذکر فرمایي چې هغه د سارو په شکل کې او دغه شانتي هغه میوه دي او باران دی وبو دي او دغه شانتي خصوصیت سره د شهد تذکره فرمایل چې دا غبین د الله تبارک وتعالى یو ډېر لوی نعمت دی چې دا ډېر عجیب او غریب مراحل نه تیریږي او الله تبارک وتعالى په خپل خصوصي فضل او کرم سره د انسانیت د غذا او د شفا لپاره دغه د شهد او مچې چې دی هغه ته الهام او القاء فرمای او هغه یو ډېر ناشنا طریقې سره د دې تخلیق کوي. نو په دې کې ارشاد فرمایي چې د ټول انسانانو لپاره په دې کې شفا ده. نن چې کوم آیتونه مبارکه دي په دې کې هم یو مزید مختلف انداز سره د الله تبارک وتعالى د توحید دلایل بیانې چې الله رب العالمین هغه ذات دی چې تاسو پیدا کړی او بیا دغه پیدا وخت ابدي او دایمي او د همیشه نه دی بلکې عارضی وقتی او فانی دی. بیا تاسو باندې چې دی وفات راځي او تاسو فوت کېږي او بیا په تاسو کې بعض خلک داسې عمر ته ورسي چې هغه سره د پوهې نه په هېڅ څیز باندې بیا نه پوهېږي. الله تبارک وتعالى علم والا هم دی او قدرت والا هم دی او بیا فرمایي چې الله رب العالمین تاسو ته بعضو ته په بعضو باندې فضیلت ورکړی دی د رزق په حساب سره اعتبار سره. دا د الله تبارک وتعالى تقسیم دی. څوک مالدار وي څوک غریب وي او څوک چې دی نو آقا وي څوک غلام وي څوک بادشاه وي څوک ګدا وي دا د الله تبارک وتعالى تقسیم دی. او چې کوم کفار مشرکین د الله رب العالمین په دې تقسیم باندې اعتراض کوي نو په کار دی چې دوی خپل مال دولت خپل غلامانو سره خپل ماتحت سره تقسیم کړي چې ورسره برابر شي. دا نه برداشت کوي. د الله تبارک وتعالى د ذات مبارک کې داسې عقیده او سوچ ولې لري. فرمایي والله خلقکم الله جل شانه پیدا کړی تاسو ثم يتوفاکم بیا به مړ کړي تاسو ومنكم او تاسو نازني من هغه څوک دی يرد چې وګرځول شي الى ارض العمر ډېر د خواري عمر ته. حضرات مفسرین کرام لیکلي چې د انسان د عمر څلور مراحل دي. وړومبۍ مرحله هغه د انسان د پیدایش نواله تر 33 سال عمر پورې دا د انسان د ژوند وړومبۍ مرحله ده چې دا د پیدایش نه عروج طرف ته کمال طرف ته ترقی طرف ته سفر وي او بیا د 33 سال نه واخله تر 40 سال پورې دا د سقوط زمانه وي. په دې کې انسان باندې نه عروج راځي او نه زوال راځي، بالکل معتدل. البته عقل چې په دې کې کامل شي چې کله انسان سلیخ کال ورسي هم دی وجنه ټول پیغمبرانو ته چې الله تبارک وتعالى نبوت ورکړي دي رسالت ورکړي دي 40 سال عمر کې ورکړي. نو د 33 سال نه 40 سال دا د سقوط عمر دی چې په دې کې انسان باندې څه تغیر تبدل خاص نه راځي سوای د عقل. او بیا دریم عمر شروع کېږي د 40 سال نه واخله تر 60 سال پورې. په دې کې چې 40 سال نه بعد په انسان باندې بیا زوال شروع شي. بیا هر یو عضو هر یو اندام جسمانی روحاني ظاهري باطینی په هر اعتبار سره چې زوال راتلل شروع شي. او بیا 60 سال د چکل ورسې نو د ژوند درې مراحل پوره شو. ابتدا نه 33 سال 33 سال نه 40 سال 40 سال نه 60 سال دا د انسان درې مراحل دي. دینه بعد څلورمه مرحله چې کوم ذکر کیږي په دې آیت مبارکه کې ذکر دي چې هغه ته ارذل العمر ویل شي. د 60 سال نه بره چې کوم عمر دی ته الله تبارک وتعالى ارذل العمر ویل دا عمر شروع کیږي. په دې عمر کې انسان بیا بالکل د بچپن عمر ته بیا راشي. هغه عادتونه هغه خصلتونه هغه سوچ او فکر چې کوم د ماشومان هغه په انسان کې پیدا شي. او دا انتهایی حساس عمر دی. سرور کائنات صلی الله علیه وسلم مبارک د دې عمر نه پناه غوښتي. اللهم انی اعوذ بک من ارذل العمر. ای الله د ارذل العمر نه ماته نجات راکړي. دی وجه دوه جهان سردار مبارک عمر مبارک چې هغه 63 سال عمر کې د الله محبوب پیغمبر دنیا تشریف یو دغه ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه اکثر خلکو دغه ترتیب دغه وجه دا چې دی نه بعد چې کوم عمر شروع کیږي 60 سال نه بعد هغه انتهایی حساس. الله تبارک وتعالى فرمایي چې لکي لا يعلم بعد علم شيئا. د علم نه بعد انسان بیا چې به علم شي. هر څه علم الله تبارک وتعالى انسان ورکی او چې کله دې 60 سال عمر بیا ووري نو بیا الله تبارک وتعالى هر څه واپس واخلي. نو دوه جهان سردار مبارک چې دې عمر نه پناه وخت دي. دغه وجه دا ده چې نبی صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي چې انسان چې څومره بوډا کېږي جسم یې بوډا کېږي خو دوه څیزونه په دې کې ځواني. یو د مال حرص او دویم د عمر حرص. دا عادتونه د مال حرص او د عمر حرص دا عادتونه په انسان کې داسې صفات پیدا کړي چې دغه د وجه نه نور خلک چې هغه په عذاب وي او په تکلیف وي. دی وجه الله تبارک وتعالى قرآن مجید کې
خصوصیت سره والدین ته حکم کوي اما یبلغن عندك الكبر احدهما او كلاهما فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما. مور پلار چې کله بوډا بوډۍ شي ستا په ژوند کې او هغوی ته ولا تقل لهما اف، دا څه نه چې د هغوی په وړاندې چېرته اف ونکړي، ولا تنهرهما او هغه به هغوی ته به داسې ترش الفاظ به هم نه استعمالوي، ترش الفاظ سره به جواب هم نه ورکوي. وقل لهما قولا کریما، ډېر د عزت او د تکریم الفاظ به مور پلار لپاره استعمالوي. د الله جل شانه د توحید نه بعد د مور پلار د ادب او د هغې د قدردانۍ حکم دی، ځکه د رب پر د پلار پر رضامندۍ کې د الله رضامندي ده. الله رب العالمین تر هغه وخته پورې نه راضي کېږي تر څو چې پلار راضي شوي نه. الله جل شانه خپل بنده له جنت تر هغه وخته پورې نه ورکوي تر څو پورې چې مور راضي شوي نه. نو معلومه شوه د انسان د کامیابۍ دار و مدار د مور پلار دی. دې وجه نه الله تبارک وتعالی فرمایي ولا تقل لهما اف، د مور پلار په مخ اف مونږ. دې وجه نه د مور پلار نه فرمان چلتا پھرتا جهنمی دی په دې دنیا کې. د الله رب العالمین یو ډېر لوی نعمت دی مور پلار چې د چا په ژوند کې د خدمت مقابل وشي. د رب د کائنات رضا کولو جنت په ځان باندې د واجبولو ډېر بهترینه موقع ده. حضرت اویس قرنی رحمت الله علیه واقعات موږ تاسو اورو. د نبی علیه الصلاه والسلام خواته د راتلو نه پاتې شو، ولې د مور په خدمت کې مشغوله او مصروفه او ایمان یې راوړی دی خو مقام صحابیت نشي حاصلولی. ولې چې د مور په خدمت کې لګیا دی، مور بیماره ده، د الله د محبوب پیغمبر په عقیدت او محبت کې بالکل فنا دی، خو راتلی نشي مقام صحابیت نشي حاصلولی. د مور په خدمت کې مشغوله دی. د الله محبوب پیغمبر په باره کې چې کله ورته پته ولګېدو چې غزوه احد کې دوانو جهان سردار دندان مبارک شهیدان شو، نو حضرت اویس قرنی لګیا دی یو غاښ وباسي، بیا وایي کېدای شي زما د محبوب پیغمبر دا بل غاښ ودي دا وباسي، تر دې پورې چې خپل ټول غاښونه هغه چې وغورځو بغیر د غاښو پاتې شو. د نبي علیه السلام په محبت چې کله د الله محبوب پیغمبر ته دغه پیغام ورسېدو، نبی علیه السلام چې کله دنیا ته تشریف وړو، حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه دا وصیت وکړو چې ما نه بعد یو کس راځي قرن قبیلې سره به تعلق وي، داسې شکل صورت دی، تاسو دغه نه دعا واخلئ او هغه ته ووایئ چې زما د امت دپاره چې د دعا وکړي. حضرت عمر رضی الله تعالی حیران شو، د الله محبوب پیغمبر عمر فاروق رضی الله عنه ته وایي چې اویس قرنی نه به زما د امت دپاره په دعا کوي. دا د مور خدمت هغه برکت. او دغه شانتي حدیث پاک کې راځي چې قیامت په ورځ به د جنت په دروازه باندې به اویس قرنی رحمت الله علیه ودرول شي. الله رب کائنات ورته وایي چې چېرته ځي؟ جنت ته ځم. دا شاته چې دا دونه مخلوق شاته ولاړ دی د جهنم طرف ته روان دي. نن تا ته د مور د خدمت او د مور د دعاګانو د برکته دومره اوچت مقام در کوم چې شاته توشه د جهنميانو د لکونو خلکو د تعداد د جهنميانو چاره طرف موجود دي. په ګوته باندې اشاره کوه چې کم طرف ته ستا د ګوته اشاره تاویږي دا ټول جهنميان به تا سره جنت ته ځي. زه به دوی مغفرت کوم، ستا د برکت او شفاعت به پته کې. دومره اوچت مقام د مور د خدمت د برکت الله تبارک وتعالى ورکوي. اویس قرنی رحمت الله علیه ته نو لهذا ارزل العمر ته چې کله انسان ورسي که مور یې که پلار یې د هغوی خدمت او د هغوی دعاګانې اخیستل او د هغوی ناز و نخره برداشت کول، د هغوی هغه ماشومانو چې کوم عادتونه خصلتونه پیدا کېږي، وړو وړو خبرو باندې خفه کېدل، غوسه کېدل او چیړ کول، ضد کول، دا ناز و نخرې د مور پلار برداشت کول. څنګه چې موږ خپل اولاد برداشت کوو، د ماشومانو برداشت کوو، او وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، څرنګه چې دعا ده چې الله چې څنګه ورکوالي کې ته په ما رحم کړی دی، دغه رنګ ته په ده باندې رحم وکړه. یو پلار غېږ کې چې دی زوی ناست دی او یو نوجوان پلار دی، نوجوان زوی ورسره ناست دی، بوډا پلار دی، نوجوان زوی ورسره ناست دی. هغه پلار چې د خپل زوی نه تپوس کوي چې بچې په دې کونه باندې څه شی ناست دی، هغه ته وایي چې بچې د اباجان د کارغه ناست دی. 2 ځل 3 ځل 4 ځل باندې زوی غوسه شو. نوجوان زوی وایي پلار څنګه دماغ راله خرابوي، 4 ځل مې ته وایي چې کارغه دی، نو بار بار تپوس ولیکي. هغه پلار پاسېدو او دننه لاړ، یو ډایري وروړو، هغې کې یو تاریخ لیکلی چې دا زوی مې هغې کې ناست دی او په دې تاریخ کې دا ماشوم دی خصوص الهي دا خبرې زده کړې دي او دې مانه تپوس کوي چې اباجان په دې اونه څه شی ناست دی، زه ورته وایم کارغه دی. ده مانه 80 پېرې تپوس وکړو، ما ورته 80 پېرې جواب ورکړو چې بچې دا کارغه دی. زه غوسه نه شم. نن چې ما دې 4 ځله تپوس وکړو نو په 5 ځل راته وایي چې ستا دماغ خراب دی، موږ هم دماغ خرابوي. نو دا د نافرمان اولاد نښه ده. نو الله تبارک وتعالى فرمایي چې کله مور پلار دې عمر ته ورسي نو ته به دا دعا کوي چې وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ای زما ربه څنګه چې دې مور پلار په وړوکوالي کې ما سره زړه خوړلی دی، ما سره چې دې زړه دردولی دی، زما ناز و نخرې برداشت کړی دی، زما ضد او چې هغه ضد برداشت کړی دی، په دې عمر کې دې هغه ناز و نخره اولاد برداشت. نو دا ارزل العمر داسې عمر دی. الله تبارک وتعالى فرمایي چې لکي لا يعلم بعد علم شيئا، سره د علم نه انسان چې بیا علم شي هر څه هغه چې دې پاتې شي. خو حضرات مفسرین کرام لیکلي دي مختلفو اکابرین او بزرګانو چې کوم مسلمان د قران کریم تلاوت کثرت سره کوي، د قران مجید سره مینه محبت وي، د قران کریم تلاوت کثرت سره څوک کوي، هغه عمر 100 کال کم ورسي، دغه نظر، دغه دماغ، دغه قوت حافظه د قران کریم د معجزې د برکت الله جل شانه چې دغه صحیح سالم ساتي. او دا مشاهده ده، موږ تاسو ګورو چې څونه نیکان خلک دي، نمازیان دي، حاجیان دي، پاکان علما دي، صلحا دي، شيوخ دي، هغه 100 سال ته 120 سال ته عمر ورسي او دغه نظر هم بحال وي، دغه قوت هر قسمه دغه قوت حافظه او نور چې کوم قوتونه طاقتونه دي خپل ځای باندې دغه بحال. دی وجنه د قران کریم سره مینه محبت کثرت سره د قران کریم تلاوت دا صرف اخروی نه بلکې دنیوي لحاظ سره او جسماني لحاظ سره هم چې موږ تاسو د لپاره د قوت او طاقت ذریعہ جوړي.